جماعة مينوالو وغورو مونن زمون د خوب ارور صمد خلیل صاحب تغي وجري تراغلي او داسې خو کېدلی نه شي چې مونږ صمد لالا حجرې نه بغیر د هغې د شاعرۍ اورېدلی لاړ شو. نو راځئ چې د صمد خلیل لالا په خوږ آواز کې مونږ د هغې نه یو څو شعرونه وو. ډېره مهرباني ګران شاهد خان، دا ستا مینه وه او بغیر کلامه خو بالکل تا هم زه نه پوهېږم. دا ستا په اصرار باندې یو رومانټک کلام دی او مینه والو ډېر خوښ شوی یم. دی نو تا ته ډالۍ کوم، امید دی ستا روغ شي. شعر دی وایي: د عشق مستي په ما په خورېدو ده څه داسې ښکاري، د عشق مستي په ما په خورېدو ده څه داسې ښکاري، یوه پېغله ماښام کې په راتلو ده څه داسې ښکاري. مهرباني او یو سندره په هوا کې زړه ناڅاپه مې درځېږي، یو لمبه بدن کې بله خر ورو ده څه داسې ښکاري. او د باران سیلې احمد دی شپې تېرې ورته په تمه، د باران سیلې احمد دی شپې تېرې ورته په تمه، بیا وجدان ډیوه په رقص او په مستو ده څه داسې ښکاري. او دا ژوند خو ناکافي دی ستا دیدار او ستا زیارت ده، دا ژوند خو ناکافي دی ستا دیدار او ستا زیارت له د اوږده شپه هم ګوره بیا فقط مدوده څه داسې ښکاري. او تکینا مالک ووره زمړه زمړه داسې دي، تکینا مالک ووره زمړه زمړه داسې دي، درمان ډیوه هم تتا کوسل ګوره څه داسې ښکاري. مهرباني. او شعر دی وایي: چېرته شیخ حرامې نکړي اوس کو شونډې رانږدې کا، چېرته شیخ حرامې نکړي اوس کو شونډې رانږدې کا، میخانه د خار غالبان په بندېدو ده څه داسې ښکاري. او لیونیان ستا لاره نیسي تشفا ور لکتو کې، لیونیان ستا لاره نیسي تشفا ور لکتو کې، زلیخا نن خپل یوسف ته محبت په اشارو ده څه داسې ښکاري. مهرباني. او انکار شعر دی وایي: ته انکار هم ښکاره نه کړی ستا په سترګو کې داسې دي، ته انکار هم ښکاره نه کړی ستا په سترګو کې داسې دي، د خواهش زانګو کې تمه په لولو ده څه داسې ښکاري. او دا شعر شهید خان ته ډالۍ چې مهرباني وایي: نو څه وکړو نکاح تړو کاری ته وایو خبره چې ښکاري شي، نو څه وکړو نکاح تړو کاری ته وایو خبره چې ښکاره شي، پروا د خلکو مکړه زمانه به بدلېږي. مهرباني مهرباني. نو څه وکړو نکاح تړو کاری ته وایو خبره چې ښکاره شي، پروا د خلکو مکړه زمانه به بدلېږي. صدا ښکاري. وخیرې شعر دی مهرباني، وخیرې شعر دی مقتدا چې په هوش کې هم سمجھ یې ما پوهېږم چې څه لیکم، په هوش کې هم سمجھ یې ما پوهېږم چې څه لیکم، د شعر مزه رنگینه په باجی رباب دکړو ده صدا ښکاري، د شعر مزه رنگینه په باجی رباب دکړو ده صدا ښکاري، صدا ښکاري، صدا ښکاري. ډېره مهرباني.